مید یوسف څنګه والی سپک شو سی ویلی دی او د څه لپاره راغلی دی؟ تازه معلومات د مید یوسف د سفر په اړه په دغه ویډیو کې وګورئ. د پاکستان د ملي امنیت شورا سلاکار مید یوسف وایي چې پاکستان او طالبان د سرحدي کټارو د لګولو په اړه یو نظر لري. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی تمه لري چې پاکستان افغان سوداګرو ته اسانتیاوې برابرې کړي. دا هغه څه دي چې په تیرو شلو کلونو کې پاکستان پرې هیڅ عمل نه دی کړی. د پاکستان د ملي امنیت شورا سلاکار مید یوسف نن کابل ته راغلی دی. هغه تیر اونۍ راته خو سفر یې وځنډېده یا وځنډول شو. یو شمېر ځوانانو چې د دغه پاکستاني پر راتګ غبرګون ښودلی و او کابل کې مظاهره کړې وه طالبانو ونیول او تر اوسه یې د برخلیک په اړه معلومات نشته. عام ولس او رسنیو ته د معلوماتو ورکولو لپاره د مید یوسف د سفر پر مهال د اقتصادي مسایلو خبرې شوې دي، خو تر دې مخکې د پاکستان د ملي امنیت سلاکار ادعا کړې ده چې لا هم د افغانستان له خاورې څخه د پاکستان پر ضد استفاده کیږي، او په وینا یې لوړپوړو پاکستاني او د طالبانو چارواکو د افغانستان او پاکستان ترمنځ په پوله د کټارو د لګولو په هکله یو نظر لري. د پاکستان د ملي امنیت سلاکار مید یوسف د پنجشنبې په ورځ د جنوري په 20مه وویل هیڅ شک نشته چې د پاکستان ضد ترهګرۍ ډلې د افغانستان دننه فعالیت لري. له تاسو ډیره زیاته مننه چې ویډیو مو تر اخره ولیده. زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ ترڅو زموږ راتلونکي ویډیوګانې او تازه خبرونه له لاسه ورنه کړئ. تر بلې ویډیو مو الله مل شه. ښه وخت.